الذين آمنوا يقيننا كسان جيماني راولي والذين هاجروا او كسان جهجرتك لدي وجاهدوا في سبيل الله او جهادك لدي بلا رد لك اولئك يرجون رحمة الله دا كسان اميد لرد رحمة الله والله غفور رحيم او لا بخنك رحم كونك دي وستدین بعد مسئله د شراب او د جواری بیانې زګی چې علاقه کې شراب او جواری نو علاقه به برابر شي نه برابری کی ملک نه برابری د ملک د برابرولو د پاره د علاقې او د معاشري د برابرولو د پاره به تدې ذکر کوي چې نشي ته ماشي به ختمه جواریانی به ختمه یسالونک عن الخمر والمیسر تپوس کئی دوستانا پا بارد شراب و جواری کے دوستانا تپوس کئی پا بارد شراب و جواری کے قلت ورتو آیا فیما اثم کبیر پا دیدوانو کیلو یگنادا و منافع لنناس او لگی فائدی دی د خلق د پاره و اثمهما اکبر من نفعهما او گناه د دی دوانو دیر لوی دا د فائدو د دینا فائدی با کی مشتی؟ نقصانو مشتی خوالاوی فائدی لگی دی نقصانی دیر دی خدیزی که اللہ ولی چه حرام دی نو دلتا دا خبر یاد ساتی چی شراب دا دید حکم دا پا یسو مراحلو تیر شئید اولانی مرحل کمیو دا دا سیدی با کی اللہوی فائدہ مشتی نقصان مشتی نقصان دیر دا اللہوی اللہ اکبر گورا سمر حکیم ذات او ما دا دی مسئلی تفصیل پا اولانی در سونے کی کڑا چی بولی دا قرآن لگ لگ نازل شوی دی بدیل اشکالک یو حکمت داده چی دا خلق عدد شوی دی دی او کار سرا ایک دم خوبی نیشی بنده ولی کنه و دغا معاشره که شراب عام دی نو سنگ اللہ ایک دمو چی شراب پریده بس دنن ختم نا رو روی بی بریدی نا ولی و تسوی وی فائده مشتی نقصان مشتی نقصان دیر دی نو بازو خلقو پریخو دی چی نقصان دیر دی نزمو کنه سکار دی جو مرحلہ سے دا لا تقرب الصلاة وانتو سکا مانزت منی جدے کے گئے کہ شراب مسکر ندخو پینزا منزو نہیں سو منزو نہیں پینزا اول لوگی چی شراب مسکری منزل بنے دخو ٹیم دے تبہ نمی لیوی گئے دے شراب مسکر دا سی پر طریقہ خبر ہو کر دیکھ پینزا منزو نہیں دی او تا چاہ غیل ازیو شراب دی نہیں سکری ندخو مطلب ہے چی گرز بدا من پورا تیرے شو تا با شراب نہیں سکری دیر خلق دا غیل اسم منشو چوی منز خو واجب دیو چی دا واجب را نبی پاتی که یہ لرکو شراب سی شد خلقو پریخو پس سورت المائدہ که اللہ سبحانه وتعالی بشا غیتونا بلکل واضح دا خبر اکڑا چی دا سری حرام چی فائدہ بکیم دا نقصانات بکیم دیکھ فائدی دا دی حرام والی نمخ کیا دی اڈو کے مضبوط ہے شراب اڈو کے مضبوط ہے دا شاپ دی شرابو کی دا فائدہ دی چی غمونا و خبگانونا ختمی ایک دلی نہیں دا زمان پا دی معاشرہ کیوں پا دی علاقوں کی چرا گرزی را گرزی دی سے گندہ مندہ ہوں تا کیوں دا کلا چرس و سگرٹ رکھا گیا کلا ہیروین رکھا گیا کلا شراب دا اکثر دیو خبری دلائی سے دا غزی تا رسید دی نو دے چی کلا دا نشو کی نو بیسی چی آتی یہ رشی چی یہ رشی جو داو دا خکاری چینا مسئلہ مانے یہ رشوا اولا کتنا دا مسئلہ یہ رئی دا غم و فکر یا وقت بدی سے رائشی جتانا بستا زانو میں یہ رش مور پلار بدنو میں یہ رش بچی بدنو میں یہ رش خز بدنو میں یہ رش دار سپرے دا رب بلاوین بدنو میں یہ رش انا شئیز دین پیزنی
ده سورة مباركة ميشت ده اللاتي سورة شكر وبسو كم دي ولا وسبم ولا كاو خلق وباكستان كي وافغانستان كي وبدي ملكونو كي ده بولونو لاندي او بمخبرو كي بوسم ناسي چرسا وغيرون بسكي او خبرهم لدي چه ومياش راغلي داغية رمضان ولكي خبر دي هوي؟ نجي خبر او كخبرشينو سوك بيرا تنكي دي بتا سنگ را تنكي چه دي دا طول و رز بغير دا شرابو نتيره کی بغير دا هيروينو نتيره کی وقرانا نو وقتی طور غم سکی ختم کی وقتی طور غم اکثر دا کم کسان چی دا چرس کی و دا سیگرٹ نو دوی دا غم زپلی دی غمونو والی نو یو چرس والا کی گناہ دلتا دیره کی بیا پاگی دا پاس چی تپیو دا غوروا چی میسری یو خی تبایی ترم تمخش گناہ با گناہ کی غم ختمین و غم پس ختم کا پا قرآن ختم کا دا اللہ ذکر کا دعا گانی وڑا غم ختمین دے غم پس ختمین پا گناہون وی ختمین ختمین گی نو اخو صرف ییری گی ییر شدنا و دا قصہ ختم کا بیا رجی دا غم بیا رجی و ختمین گی خونا نیو پا کی دا فائدر چی وقتی طور غمون سکی ختمین یو فائدہ پا شرابو کی دا حرمت نمک کہہ دا چی جنسی قوت کی طاقت راولی او بلا فائدہ پا کدھا دے چھے پیسی پر دیر گٹھ لے کی او دا اللہ دی امتحان تو گو پا حرام شکی پیسی سی دیری دا اللہ امتحان تا او پا دی حلالو کی مطلب پیسی لگی ملائی دا اس حرام دی پا دنیا پا ہر ملک کی شراب چرس ہیروین دا چھے خرسے پا دی کسی پیسی لی دا بگی فائدہ دا کر خلاوی تاسو فائدی تا مگو رجو گناو نمو گو دا دی نقصانو نمو گو رے کر او غٹ نقصانی داری چھ رب العالمین نگواری او تیکے دویم دا چھ دا خیٹا گٹھے شراب چھلے دا خیٹا گٹھے کم سلے شراب دی سکے دا خیٹا گٹھے دویم دا چھ دا تعام او دا خوراک او دا سخاک شوق ختمے سری پا بدا قشب بورین خطے بدا غبا سکے درشن گردی ختمی او بلا مسئلہ دا چی بڑاوال زر راولی شراب چیری کم سالے چی شراب سکی و دا بڑاوال زر رازی او غٹا مسئلہ مگ دا بیان اکرا چی ردن اخپل مور پلار یرش دیر واقعی دی سر آگری دی چی دی کسانو دا چی شراب سکی و دا نشی کئی و مور پلاری گزارو نکلی چی واقعیم چی دوری دلی کنی دین ناشنا دیسی واقعی پکر اغلی وی دا نشی پا حالات کی پوہ نشو دا خور سر زینا وکڑا دا دیشی بس پایدشی چی تانے دایر کلو چی تا دا کمی خزین پیدای دا غی سم وقام دے دا غی سق در تانے دایر شو دیجی که اللہوی چی فائدم دا و نقصاناتم دی خو نقصاناتی سی دی اگر زیاد تی خواست شراب خو حرام دی دا جواری دی مسئلی دا رزو اول دا شرابو دا مسئلہ واضح کو لیکن نوری مسئلیم دن ندی دا مسئلہ خو بیان شو چی شراب دا حرام دی دا قرآن و حدیث پراناکی سورة المائدہ کی غایت تے یا ایو الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان دا شیطانی عمل لے فاشتنیبو اللہ وزا انتساتے درشان حدیث کی دا رزی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ حدیث تے پس صحیح مسلم کی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیر خطبہ کولا پا مدینہ کی اوہی پا خطبہ کی دوئی چکی دیشی اللہ دا شراب بارکی سایتون نازل کی وی فما لبثنا الا یسیرا لگ وقت تیر شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حرم الخمر اللہ شراب حرام کری دی فمن ادرکتو هذه الآیہ وعنده منها شيء فلا يشرب ولا يبيع دا ایت چا ووری دو او دا غصر شراب پا کور کی پراتی دی نو نبی اسکی نبی خرسی نو بیا دی صحابه کرام اسی جلو کو فاستقبل الناس بما كان عنده منها في طریق المدينة فصفکوها دا مدینی پا دی لارو کسو کی دا شراب وارو شراب سشو حرام شو بدو علماء پا کی اختلاف تا چی دا کم کالو
خوازيها داري چه دا دريم كالو دا غزو احد نبات دا هجرت دريم كالو دا غزو احد نورستا وديكي چه دا شراب حرام كريشيري وده مشهور قول يو سو حديثونا تاوروما چه دا سمر لوي قنانا وصحيح بخاري صحيح مسلم كده حدثت ابو هريرة رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم وي ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن كل جيو سلي شراب سكي نو بدغة تيم كده ها مؤمن ني دا ايمان تبرا خطره ايمان جده شراب اوز كي خطره ايمان تبرا جي ايمان تتره وصحيح بخاري صحيح مسلم كده حديث ته عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ويتي رسول صلى الله عليه وسلم وي من شرب الخمر في الدنيا چاچي في الدنيا كي شراب وسكو ثم لم يتب منها او بيتي توبه ونويستا حرمها في الآخرة بآخرت كبول الله شراب نورك جنة شراب بابا دماني حرام شي سنة نبي داود كي دا روايت عبد الله بن عمر يتغوك كيري رسول صلى الله عليه وسلم وي لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه دل لا لعنتي فشراب أو تسوك اسكي أو تسوك ببلبان اسكي أو تسوك خرسي أو تسوك أخلي أو تسوك تجوري أو تسوك تالوري أو أسوك تروري بطول من دل لا لعنتي دغشان پا یو حدیث کی در عزیم پا سنن نسائی کی در روایت شتی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا ایتا وقت کی دی زمان پا امت کی چه شراب اوز کو سلوی خورزی تا اللہ موز نقبلی سلوی خورزی موز دا نقبلی بل روایت وارا امام بن ماجر رحم اللہ روایت رو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من شرب الخمر وسکر چاچی شراب اس کو نشے کو لم تقبل له صلاة اربعین صباحا سورز بدموز نقبلی سلویخ و ان مات دخل النار و کبدی حل کی مرشو جہنم تلا فا ان تاب تاب اللہ علیہ او کتوبے ہوئی سلا توب قبلی او کبیار آگے او بیا نشو کرا سلویخ رزی موز نقبلی کتوبے ہوئی سلا توب قبلی بیا دغشان میں بیا اللہ سوی عفو بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوی وَإِنْ عَادَ وَكَدَي بِيَا پَدْرِمْ پِرَّا وَپَشُ كَانَ حَقًّا عَلَى اللَّهِ أَنْ يَسْقِيَهُ مِنْ رَدَغَةِ الْخَبَالِ وَكَدَي بِيَا مَرَا وَپَشُ اللَّهَ بَدَّبَنِي سکی سشے رَدَغَةُ الْخَبَالِ رَدَغَةُ الْخَبَالِ بَدَي سکی صحابہ کرام عریشو یا رسول اللہ وَمَا رَدَغَةُ الْخَبَالِ رَدَغَةُ الْخَبَالِ سَتَوِي رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہنمیان و غائینی نونا کم گندگی چی دا ہوئی نزی اغوا اللہ پر دوی مانی اس کی خالدی سزا سدہ جمہور العلماء داوی چی سو کوڑے بوالے کی اتیا کوڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلویخ کوڑی ورکڑی عمر ابو بکر صدیق رنہ سلویخ ورکڑی عمر رنہ بیدا اتیات رسولی دولی چی دا خلق دلی شرابنا منش جمہور العلماء وسم داوی چی دی حد وسم اتیا کوڑی دی سوک شراب وس کی اغب اتیا کوڑی والکی بیدل تب بلا مسئلہ چه هر نشور کون که شئ اغا حرام تا شریف شراب نه شراب خوزی کرشو خو پا شرابو که دن نه پا زمن کی هر نشور کون که شئ راگ او یہ روایت تے امام ابو داود رحم اللہ روڑا امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑا لأم سلم رضی اللہ عنہ نهى النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن کل مسکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر نشور کون کی شینا منع کری دا ومفتر او چی انسان ڈیلا کئی
نو په دې کې ټول خبرې د نړۍ کې نه لري نشه ور کوي او څه کوي سستی راولي انسان ډیلې کې په دې کې ټول خبرې د نړۍ نسوار سیګریټ چرس اپیم هیروین چې څومره ګن بلا ده او هغه نشي ور کوي هغه په دې کې د نړۍ ټول حرام دي وإنها النبي صلى الله عليه وسلم عن كل مسكين هر نشور كون كي شين رسول صلى الله عليه وسلم منع كده طول نشور كي دا طول نشور كي دا سي سين زوري دا چه نسوار نشن ور كي او پلانه پان نشن ور كي او سيگرر صدی چه نشخو نا ور كي چه نه ور كي يو پري دا خو نشه دا زكا خوي نيشي پري خوده كده نشه دا زكا نيشي پري خوده او که معلومول غواړي چې نشه ده که نه ده نن ماښام ته نږدې نسواریانو حال ګوره چې دا نشه ده او که نه ده دغه ټینګې پته ولګي ښه واضح چې دا نشه ده او که نه ده نو دا نشه ده او نشه حرامه ده دا خبرې چې دا مکروه دي داسې د ځان نه خبرې دي واضح خبره قرآن حدیث په رڼا کې دی چې دا څه دي حرام دي بلې ته اصول دلیل خیر اولنی دلیل دغه شو لنډی ځان سره یاد ساته دا روایت امام ابو داود رحم الله راوړې رسول سم سوې رسول سم منه کړې هر نشه ورکوونکی شي نه او جیسو ستی راولې او د دوه په دینه سوارو کې او سیګریټو کې په دې کې شتي نشه مور کوي سستی مراولې دیم دلیل بل واوره د پیغمبر چې الله را لېګلې نو دی پیغمبر په کارونو کې یو کار دی یحل لهم الطیبات ويحرم عليهم الخبائث پاک شي نه به حلالي او پلیت به حرامي نسوار او سیګریټ دا نسواریان او سیګریټیان په خپل مني چې دا پاک شي لکه پلیت دی پلیت بل دلیل پیدا وره الله ولا تقتلوا انفسكم خپل ځانونه مه وجنئ ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه یو کار کې ستاسو هلاکت دی هغه مه کوئ نو په دې کې خو هلاکت بدن تبا کئی بیماریانی راولی بل زی کہ اللہ ولا تسرفو اسراف بنا کوئی پا دی کہ دن اسراف ہم دی نو چلا دوم را خبری را جمعشی بیوتا میں سڑوی ناوی دا مکروح دی جی سی مکروح دی حرام جی خدا بعضو کدا مشکل لے چی پا خپلے کئی نو زکاو تا بیا حرام نیشی ویرے او چې مؤمن خو هغه چې بخپل هم نه کوي او بل ته نصیحت کوي چې دا کار به نه کوي خو دویمه درجه کې بیدار یا مسلم شرمخ کې تیر شوی چې بخپل ګناه کوي خو بل مسلمان ته سوي چې دا ګناه ده او دا به نه کوي اگر کدي د اولي درجه نه کم دی خو دا هغه نه غوره چې بخپل هم په دې ګناه کې اخته ده او بل مسلمان ته نه منع کوي یو ملګری ته خبره کوله وي زمونږ مولوی صاحب غوسه شو وی مو ته دا غستا دا خبره کوله چې لکه دا نسوار حرام دی تاسو دا مکروه مکروه ټکه کوي ما ته وی چې دیسی دا ته حلال کوم لکه پالک په شان سبو په شان دا حلال کوم اوس بل ته غلې نه سي بیا دومره واضح دلایل دی زمونږ سره دیسی حلال دی لکه څه لکه پالک اما مکروه خبره به کوم لاره مخو په دې باندې جنگ دی چې لا مکروه ټکه ته غلط وي دا حرام دې ځوان شیر ته لمنډه مکروه هر کو پالک او بشری حلال بل خبره دا ده چې په دې کې معاشري ته نقصان دي صرف نسوار او سیګریټ نه دې کې هر نشه ور کوم کې شیر هغه نسوار سیګریټ چرس اپیم دا غاټه یمنیانی جهوری او هیروین او دغه پانونه کوم کې چې دنه نشي د هغه چوری د پانونه مانونه د ګټکی ګټکی چې وته وي خاص کې د انډین او د پنجابې نخري خلې تک سری د ټول شي نه پدی کې دنه نه ټول شي نه شور کې بلدا چې معاشره تبا ورمات کوي الله سبحانه وتعالى زموږ د معاشري حفاظت وکړي او الله سبحانه وتعالى زموږ ځوانان د نشو تماشونه بچ ساتي بل شي چې دلته کم دی هغه د جواری جواری حرام نه دا په سورۃ المائدہ کې الله ویل چې دا حرام ده خو په جواری کې څه نقصان دی په نه حق به مال خوړه کې ما او ته جواری مثال کې کو او نمبر دی یا که هر څه
سلي على تاي خودي سلي على ماي خودي دشي دشان مبرو خود أقرب تبصوا لي على دي ولي ولي دغ مسلماننا سلي على لارو دغ سر زول موش تا سلي على بسوا قتل دور درب ده تبوست ندي دل سر الإسلام دمرة خيست دين ده وزمون دمرة خيالي ساتله چې زموږ مالونه خرابول نه غواړي تاسو کې خیر کړی دی انشورنس چې دی تأمین دا انشورنسونه د تجارتي انشورنسونه ټول حرام دي وجه د هغې څه ده لکه اوس ما انشورنس وکړو په 50,000 روپۍ د کال صحیح شو د هسپتال او د علاج ودې شو او زه بیمار نه شو پورې زما نه د 50,000 روپۍ واخیستې یا زه بیمار شوم او په ما باندې ولګېد 1,00,000 روپۍ ولې د دې کمپنۍ سره دا ظلم وشو چې دوی 50,000 کم 1,00,000 روپۍ دوی ولې ورکړی سي په څه تي ما واغېستې شریعت دومره ښکلی دین دی معاملات واضحه ساته د چا مال په ناحقه ونه خوري د هغې د لاسه جواري دا حرام کړی په جواري کې دننه دا لوبې مو په ټولې رالي ګورې ګوره چې لوبې کوي او دې سي دې خبرې ته ګوره غوږ کې اهمه خبره دوه ټیمونه دي او دې دواړو پیسې راجمع کړې دم او دم او چې چا وګټلې چې چا د میچ وګټو نو پیسې به د هغه شي نو د هغوی نه پیسې څه شوې لاړې دا ناروا دي ها دا اله کیدای شي صحیح ده چې یو درېیم طرف دا انعام کیږي بیا صحیح ده ای دریم طرف انعام کې خو چا وګټل هغه له موږ د انعام ورکوو صحیح ده کوه خو دا چې زر ریاله دوی راواغوستو زر ریاله دوی راواغوستو چا وګټل دوه زر ریاله به لي ولې ولې به دوه زر ریاله لي هغوی دا مال ولې خوړی کیږي هسې نو دې خبره کې احتیاط دغه شان دا مسله که پلاني ټیم وګټله زه به دومره پیسې ورکوم که پلاني ونه ګټله ویې بیلله ته به موږ له دا راکې دا قسمه خبر به شریعت کې نشتی ګوره او دغه د بخیلان چې کوم دي دغه ټي ویانو ته ناستې ده بې دینه د الله دپاره د الله د کور دپاره والله لازم کړي ورته د پنځو ریالو وي نه دی د لوږې نه مري بیا سم او دې کرکټ دپاره او د دې فوټبال دپاره او دې شعر دپاره غړ شرطونه دي ګورئ خیال مې دی که نه دی په پاکستان کې او په افغانستان کې او په انډیا کې او په دې ملکونو کې دا خلک وایي جی ټي وي مات کو ولې وایي ځکه چې میچ وبیل یو په کې د ګردې خرڅه کړې د میچ دپاره ګردې خرڅه کړې جاړي به جاړي به د ماشومانو په هیله کې سیچل شوی دی مور دې مړه ده پلار دې مړلې ښځه دې مړه ده څه دین کې دنه څه کمی شی دی پاکستان وبیلو میچ وبیلو وبیلو څه چلو شو افغانستان میچ وبیلو وبیلو څه چلو شو موږ هغه خلک خو نه یو چې د میچونو سره مو کار دی زموږ کار خو د الله د دین سره دی اصل ګټه دا ده کرکټ په میدان کې سوباړې تاو کو کتاوې نه کو او کبالي لري وو که نږدې وو څه میلاویږي او څه نه میلاویږي بنیادي مسله خو زموږ دا ده دا دین دی قال الله قال رسول الله دې موږ همیشه د دې سره ساتي ويسألونك ماذا ينفقون او تپوس کوي دوی ستانا چې څه خرج کوي دوی دا بل تپوس دی ويسألونك ماذا ينفقون چې څومره مال خرج کو په دې کې او په هغه ولني کې فرق شته هغه کې سوالو د سنه خرج کو و چای خرج کو دی کی سوال دے سمرے خرج کو قول العفو او آیا ورت زیاتی مال تاسو با کم مال خرج کوئی آغا چی زیاتی خرج کولی آسانی یا پا خرج کولو کی تکلیف نہیں یا آغا چی مال و سر بلکل ختمی گی نا یا آغا خرج چی با درمیانہ انداز کی خدا حکم پاولا کی فرض ہو چی لازم با مال خرج کے بیا ورسته پس سره منسوخ شو په زکات سره منسوخ شو نو زکات کې الله واضح خبر وخوا
چې دومره نصاب دی دومره دومره به ته ورکوو ان شاء الله زکات مسله تفصیلا بیا روانه. كذلك يبين الله لكم الآيات دغشان بياني اللا تاسو تخبل حكمنا لعلكم تتفكرون دديد فارات فكر كي تاسو في الدنيا والآخرة وبارد الدنيا وآخرتك ديزي كده فايدة چه تاسو سوچو كي في الدنيا دنیا د پاره هم سوچ کوي ولی زکه ټول مال لوالي او خرچ کوي نو دا هم څه طریقه نشو او چې سړی او مال ټول راغست او هغه د الله په دین کې ورکو دا هم غلطه طریقه ده بلکې د دنیا نه بغیر هم گزاره نه کیږي نه بچی دی کور دی غټي خبرې نو د هغې طرف ته سوچ پکار دی ټول مال دې راغست او ودې لګو او ځان ته دې سوک پاتې نه کړو الٹے خل کو تدیلا سنا اس نیولی بچی دی محتاج کرو خز دی محتاج اکڑا ندا طریقہ ہم صحیح ندا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَ او تپوس کئی دوی تانا ببارد یتیمانانو کے بلا مسئلہ دادا چی دی یتیمانانو دا کنڈو اصلاح بکوئی او اغوی سر با احسان کوئی نو معاشرہ بجوڑش ټول د معاشري د جوړېدو مسایل اوس یو معاشره د پای کې کونډې دي اوسو کې تپوس نه کوي دا معاشره به جوړه شي ښه د دې کونډې چې ته تپوس نه کوي دا غریبانو چې تپوس نه کوي دا غوی چې ته تپوس نه کوي یتیمانو ته تپوس نه کوي دې معاشره کې فسق او فجور هم ډېری کېدی شي چې دوی د پیسو ګټلو لپاره یو ناروا طریقه روانه کړي چې کېدی شي کې نه شي کېدی شي که چرته منګ په معاشره کې د یتیمانانو خیال ساتو د کونډو خیال ساتو د مسکینانو خیال ساتو معاشره به بالکل روانه برابر وي نو دلته مسله د یتیمانانو بیانېږي. ویسألونک عن الیتامی تپوس کوي دوی تانه په باره د یتیمانانو کې دا حکم چې کله نازل شو چې د یتیمانانو مالونه به نه خورئ او ځای په ځای قرآن کې دا مسله راغلې نو صحابه کرام اغوی سی چلو کو دا اغوی نه خپل خوراکونه جدا کو چی چه تا زمان نزیاته و نش و بیاو تا بدی که تا پو بدی که تا تکلیب دیر شو تکلیب سنگ دیر شو دی یتیم لبه جدا پخلی کو زن لبه جدا کو یتیم مال بید خپل مال سنگ گرورد کو ناغه بسی چلو شو چه اغا بتی اصول ورنی واقعستی باقی مال بسی شو اغا بتو زای شو نو اللہ سبحانه وتعالی دا حکم را ولیگو ويسألونك عن اليتامى أو تقوس كي ديتانا ببارد يتيمانانك قل تورتوايا إصلاح لهم خير إصلاح داوي دبارا وردا وإن تخالطوهم أو كتشرتاسو قرون كوي داوي سر دمال فإخوانكم نور نديستاسو الله إجازة وركو چې ګډون د مال وسره کولای شي او ډېره ګرانه ده چې مال به ته بالکل جدا ساتي او دا دې سره یو ځای نه شي او دا دې سره یو ځای نه شي مسله ډېره ګرانه شي او دې ځکه الله اجازه ورکو چې نه د مال ګډون کولای شي. والله يعلم المفسد من المصلح او الله پیژني فساد کوونکی جدا د اصلاح کوونکی نه. ګډون جایز دی خصوص چې دا ګډون د شر په نیت کې الله دغه راته معلوم او څوک چې د اصلاح په نیت کې الله دغه راته معلوم د یتیم د مال ساتلو حکم راغلی حتی یبلغ اشده تر دې چې د ځوانۍ ته ورسي او خیارتوب ته ورسي د هغه وخته پورې د یتیم مال دا به څه کوي دا به ساتي. کمالدار یې په سورة النساء کې به راشي کمالدار یې ایستیم ماله که غریب یې نو خپله مزدوري ته اخیستی شي خپل منډه خپل کوشش او مهنت د هغې پیسې اغېستی شي ته چې یو یتیم دی ته مال لاغېستی دی اوله ډېری تجارت ته پکې شروع کړی دی الله وایي خپله حیثه ته یې اغېستی شي او نه اغېسته څه دي نه اغېسته غوره دي دا مسله به راشي تفصیل. ولو شاء الله لأعنتكم
او کچر ده اختی اللہ نخام خوابی تاسو بمشقت کیا چولی وی کالا ده حکم نیولا لگره تاسو بمشقت کی براتوی سمر بگرانه ان اللہ عزیز حکیم یقیننا اللہ زور والحکمت نوالده ده دین بعد اس بلا مسئلہ بینه او اغا مسئلہ ده مشرکی زنا نصر ده نکاح کول و حکم وجه داره چه معاشره جوریگی ده او کور نه او کور جوریگی ده چانه ده خزی و ده خاون نه نو چه خز استا برابر نده نستا بسه کور جورش او چه کور استا جور نشو نو معاشرم نیشی جوره ده ده او دیسی کوری نه ده کور نه کورو نهی ده کورو نه نبیا معاشره ده معاشره نه قومو نهی درشن ده خبر روانه ده اللہ سبحانه تلوی وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِن او نکامکوی ده مشرکو خزو سرا تردیچی ایمان راولی مشرکی زنانه سر نکاسه ده ده منه حرامه او دیزی که ده مشرکی نمورد بود پرست ده او غیر کتابه ایده اهل کتابو ده زنانه سر نکا کول جایز ده خودلت مورد آغا ده چه مثال که اندوه ده یا مثال که ده غبوزیانو پا دین ده یا بل مشرک ده چه آغا ده درگاونو تزیه و شرکی عقایی ده او یا اغوی بوتانو تا سجده لگه دا قسم زنانه بودی که در نداخل او هرچی اهل کتاب چی یهود و نصارا نو قرآن دا خبر بیان کرده چی دا اغوی دا زنانو سر تاسو نکا کولیشه او اللہ سعید را با قرآن که با سورت المائده که اليوم احل لکم الطیبات و طعام الذین اوتو الكتاب حل لکم و طعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم فشرط دي چه محصنات بي يعني ده زنانه بسي باكي بي ده بكي شرط او نكا والغوره دي جائز دي يسره دي يهودي سرواده كي او ده زنانه باكر او يكا اس قبرنا نصراني سرواده كي ده زنانه باكر كولش غوره سدي نكا وال يكي ده بلازم ببچوباني اثر كي نو نه کول غوره دی کول جایز دی با صحابه کرامو نم ثابت دی چه اغوی ده اهل کتابو نو ودونه کلی لکه یو روایت که دیسی رازی چه حذیفه رضی اللہ عنه ده یو یهودی زنانه سر وعدهو که عمر بن خطاب رنا خبر شنو خط پسی ولی گوی پریده ده زنانه سکه پریده ناغو تو واپس خط راولا گوی امیر و بمینیستا سخی اللہ چی لکا دا حرام دا کسنگ دا دید را ستا ناغو لو واپس جواب راولا گوی نا حرام ندا مدانی دیگری چوی حرام دا خودوم ردی چی بیا بخلق مؤمنان و خزو نبی رغبتشن و زمون خزی و بکورونی که باتیش و خلق بدانک کئی بیا زمون دا خزی بکاری چی دوی مخکش مؤمن لبکاری چی مؤمن و گوری مسنگ تا پا دا اہل کتابونا ودونا کیا و مؤمنان خزی پا کورونا کی ناستی دیتا دا عمر بن خطاب رضا سوچ لاب دا اہل کتابونا زنانا را وستس دی جائز دی خو زمنگ زنانا مسلمان خزا دا که مشرک دیو که اہل کتابو کی دی اویل منگ نشور کورا اولی یو سڑا وچی دا خطا ظلمو زنانا کم زوری دا خواونا سر بزر کی و جسا یو سڑے مسلمان دے یہودی یہ راوست دے یہودی کبھر اخپل دیرم دے پا یہودیت بانے خدا سڑے نیشی مجبورا کولے چیتا یہودیت تا روارا مجبورا کولیش اس اللہ دیسی لکا آگا باز آخو بے پا دی مسلمان ہوئی کم دیرشت خزواتو ہوئی لکا گیرہ مپری دا یہ دے سکی نپری خزواتو ہی سکی جماعت تروانی منظر که نگم شپو لگو دیسی بو کده بو دکی خز ورطوی بچو لدا چلو کدا چلو که دیش رو تی رو روان کرده نو دیسی اشتی خود ده لگ دی
او دا غبی دین دی چی بالکل الله او الله دا رسول خبره یې را کړی او نور عام سړی چې دی دی زوروري نو مسلمان به څنګه متاثر شي د یهودۍ نه یا د نصرانۍ نه خو ښځه کمزوري ده د تا ورکړه مثال کې لجنۍ یهودي ته سبا له یهودیت ته ننه باسي یا نصرانۍ ته هغوی ته ننه باسي دویمه خبره پکې بله ده چې مسلمان عزتمن وي او د خور لور دراسې سړی ګورې کمزوری کېږي یوه وجه دا ده چې عربو به دا لوڼه بدې شوې پخوا د جاهلیت په زمانه کې هغې وجه دا وه چې د دې عربو به د یو بل سره جنګونه راتلو ډېر خرټ جنګونه به اوږده اوږده او په سوونو کلونه ګورې دا جنګونه چلولي ډېر زورور خلک د عرب اوس هم دا ښه زورور خلک دي زمون دې خلکو مطلب دی چې زورور هغه دی چې بلاک اوچتوي او سیمټ اوچتولی شي او آبادي کولی شي پخانه دا جنګونه کې تاسو تاریخ راوچل کړئ ناشنه جنګونه چې د عربو کم کړي د هغه دې عجبونه دي کړي بله د دې دین دپاره چې څومره جنګېدلي دي د صحابه کرام دا څه دي عرب دي که عجب دي شمار یو څو په کې عجب دي نو ټول عرب دي څومره قربانیانې ورکړي نو دی عربو خغر جنگونه کړي نه دا چې کله به یو کس لور ورکړه خپله بل کس ته او د دوی قومونه به جوده وو سبا له به د دغې قوم د دوی سره جنګ راغی نو د دې لور د لاسه به دې څه شو کمزوری به شو نو چې مسلمان کمزوری نه شي یهودي له لور ورکړې ده هغه ظلم زیاتی کوي دی اوس ناست یهودي ته څه کوي مینت به کوي جرګه به بوزي زه خیر د دې شي زه خیر د دې شي خو نه کوي مسلمان پورې ده چې دی یهودي ته ناست و هغه ته مینت کوي او هغه ته زارۍ کوي په دې ورسېدی و که نه ولأمة مؤمنة خير من مشركة أو خامخة ويز مؤمنة غردة د مشرك أزاد خزينة الله وي دغه مشرک نه خو ښه دا ده چې ته وینځه راولې مؤمنه ده وینځه د هېڅ خبره خو چې مؤمن یې ولو اعجبتکم اگر که تاسو په تعجب کې اچوي ښایست هغوی یا مال د هغوی اگر که دا مشرک صحیح ښایسته وي اگر که دا ډېره مالدار خو د دې نه دغه ساده تکه توره وینځه دې څه ده هغه ته غوره ده دیزی که دا مسئله چه خائص اهم شئی نره رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی خلق چه جنکی واری زنانه واری سلور خبری بگی گوری لی مالی ها باس خلق مال تا گوری ولی نسبی ها نسب تا گوری ولی جمالی ها ولی دینی ها فضفر بی ذات الدین رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبکی دا دین والا را تنگه که دا بنیادی مسئله را وستی دی دا خیسته دا خدا الله په زمکه بی دینه خزره د خاون قدر نه کوي بچی دل نشي ساتله د الله قدر په زړه کې نشتی پیغمبر نه پیجنی اخرت نه پیجنی عبادتونه نه پیجنی د مور پر قدر دل نه کوي احترام نه کوي په دې خزه به سو کې دا که سپومی مشي نو سبب کوي نشي دا کنه نه خنه سبب لري زور ور دي وخت په وخت ته وي غلای شوی نسب دي زمونه کمزورې نو سبب کی ته په دې باندې نسب زور ورده مال وسره زیات نو سغی ته تعویق را تعوی زما خپل زری دا مزاج دی نو خدای سره خپل دغه چې د خزینه یو روپیه غسته بالکل لکه هغه حالت کې وکیږي چې سړی حد درجه کمزوري شي او نور څه طاقت یې نه وي ګبازو ډډه لګولي پریزری ویره نه وړوي سامان کې خزی مال ته بنایسی پریزری را نوڑا او چولی را نوڑا او کٹ سادری را نوڑا ایلی سپکی خبری که دا سپکو خلکو خبری سڑی دا خبری که سڑی دیتا نیسی چی جنید کور نو پریزر را جی او پتیلی برا جی و لوخی برا جی سڑو کار دا سڑو کاری سڑو کار دا کاری چی اوی جنید تا کور والا تا جی گره نمائی سوم ندی پا کار
اګه تاسو خپل مرزي باندې کوي استاد خپل مرزي ده خو زما سنې دې په کار او زما په کور کې چا مجال نشي چې هغه دا مطالبات وکړي دا د سړي خوې دی او دا سړي توب دی مکمل وسره ډیر ته بس کی ګرځي ګرځي به خواته او هغه ته بچی دی نه خو خو کېږي چې تاله دې مال نه صدر کی خو اهم خبره څه ده چې سپکی دین بږي چی دین داری خیر دے که بدرنگی چی دین داری خیر دے که نسبی کمزوری چی دین داری خیر دے که سر مال و سر نی اهم شی دین دے دا دین چی بگی دے که نستا مال و حفاظت بم کئی ستا شهوت بم پورا کی گی ستا دا بچو با تربیت بم کی گی ستا دا کور بم خیل ساتر کی گی ستا دا عزت بم خیل ساتر کی گی دنیا بدیم خیسته ای او آخرت بدیم خیسته ای صرف پدی بسی گرزیده نی بکا چی خیسته دو که خیسته نه زکر پوخا سلم پدی وقت یو کس واده کرده دیو جنی سر او آغا جنی پسی دا عراق نه دا خلفا و دا باچهان و مشاران پسی مرا غیلو دومره مشهور جنی و او دومره خیسته و خلق و وقته خدا اوی با نصیب نشو او یو دیسی سلی پا نصیب شوا وی تک تور او سم چی تور او حد درجه بدرنگ انسان داخل پا نصیب شوا دو واده پشپا بانی چاقا ولی دن آخو لیونه که دو خو مشکل آغری بیتو چی ده ولی دو چی ده ولی آغی سر نلگی او ده بسو آغی تا چی تن نلگی ماسر یعنی زدن خستم ده خدا غگون نیشو جسته آخو لیده خو مشکل آغی تری خو ایمان ایمانی آغی دین دار آوا نا آغی ده تاوی ده اخبال خاون تاوی اووی چیزا من دوان لبا اللہ جنت را کئی و سنگا با دوان لبا اللہ را کئی وی تا چی ما تا گوری نو شکر و باسا نا اللہ با جنت را کئی زی جی تا تا گورم صبر بکوم اللہ با جنت را کئی نا دوانو تا سم بلاو شو جنت بلاو شو دار دین داری خزی سوچ تا شکر و باز سوچ تا شکر و زب صبر نا همیشه دا طریقه جوڑه که یو طرف تا شکری بل طرف تا صبر لازم پا حالات تو که دیسی راجی که دیشی تا دا خزی نخیسته نا دی تیم که پا تب سکه تب صبر که واغبا شکر خا که دیشی دا غی خوی تا نخی تا چگه ویه و کنزلیم که و بدی ردیم ویه و اسی پالتو چه تیگی لگی نا تب شکر و باسی چی دا خزی خوی دیسی نده واغبا سکه اگر بس صبر کرے اگر شکر نمو جا بس سکے اگر بس صبر کرے شکر بسو بسی جا اللہ دیسی خواہن رکھلے اگر بس صبر کرے اگر دے بس شکر ادا کرے اگر دیسی بھی آزا پتہ میں دیر مثالوں نے سڑے ورکولے چھو دا اہم مسئلہ خدلتے اہم مسئلہ پر نکاہ کی نسب تا بکتے کی گو کنا نسب بگوری گو کنا نو دیزی کی دا علماء و اختلاف تے چی کلا جنی واری یو علک تے پا جنی پسی گرز نو لازم بدوی پا نسب کی یو شانی کنا که کم زوری و زوروری اس خبرن را نو یو قول خدا ری چی اس خبرن را که نسب کم زوری و که نسب سی زوروری کاغدا لکیو کاغدا جنی اس خبرن را دویم قول داری چی دوی با لازم یوشانی داغی وجه دارا چی کل دوی که کم کم زوری نو دا کم زوری دی زور ورد سی شی بی عمر لکم زوریش کلا کلا دیسی چی کم زوری نسب والا زنانا وادشی پا دیسی قوم کی چاگا زور ورد نسب والا نبی آخو خزو غاسم کم زوری دیدل ایسا خی کم زوریش خصوصا خواقی و تا پنوانی دا خبر ایک دی پا مخ گناه و تا نیشتیوی داغ پلانی داغ والی دی وقت پا وقت یادی نجو نیسه شو تنگ شو خس سغیه چی کل کمزوری نصب ولی خس زور ورو لی با آغا آغا بیراش کتاو دی آغی زن لی بیا خونی زگی چاو تا بیا وقت پا وقت زمرا تاسو آغا تاسو دیس دیزی که بیا نقصان شو نوی غور دا دا چی نصب سشی او کتیشی نو چی سبالتی بیس مشکل او س خبر نجوری دا یو قول لی خب باز داوی چینا
د دغه نسب ته بګوري د سړی او د خزي نسب ته ضرورت نشتی کتو ته چې دا به لازم هغه شانی خو سړی نسب کته پکار دی. وجه دا ده اوس رسول الله وسلم چې کوم ودونه کړي دي یولس بیبیانې دي دا د رسول وسلم نه غوري دیږي ډېرې دي چې په نسب کې د رسول وسلم نه څه دي کمزوري دي نه که ښځې تا نه په کمزوري نسب کې او ستا په شان نسب والا نه وي نو داسه خبره نه ده. خو د سړي په خبره کې بیا خبره ده چې سړی کمزوري نسب والی او زنانه اوچت نسب والی نو بیا دا سړی کمزوری شي نو دا خپل کور نشي چلولی ځکه علما دي چې فرق کوي په سړي کې او په ښځه کې او دا ډېره اهمه مسله ده. وګوره دی بیا خپل کور هغه شان نشي چلولی څنګه چې سړي له پکار دی په دې خبره ورسېدی که نه ځکه چې هلته سړی زورور پکار دی چې دې ښځې ته دا ووایي چې پلانې دا بچی به زما دسې دسې کوي پلانې ته به مارکیټ ته نه ځي پلانې ته به چې دا غریب کمزوری وي ته به مارکیټ ته نه ځي چې لا ګزار پرې ونه کړي نو کور هغه شان نشي ساتلی څنګه چې پکار دی. راجح خبره دا ده والعلم عند الله چې اصل او بنیادي مسله دا ده چې دین ته به کتی کېږي. کله کله دې سیمې ګورې هلک کمزوري نسب والی او دا زورور نسبونه والا چې کمی زورور قومونه والا په یو لاک به یې ورنه کړي هغه شان چې یو لاک را جمع کړي زورور دی به پرې ورنه کړي. ولې؟ ځکه چې دینداري پکې ډېرې نو دا دین د انسان نه درون جوړوي او بېدیني د انسان نه څه جوړوي سپک جوړوي. ولو اعجبتکم اگر که تاسو په تعجب کې واچوي ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا او په نکاح مه ورکوئ لوڼ او خویندې مشرکانو سړو ته تر دې چې ایمان راوړي ولا عبد مؤمن او خامخا غلام مؤمن مری مؤمن خیر من مشرک ورده د مشرک زادنا ولو اعجبکم اگر که تعجب که چه تاسو دا اوس بله مسئله ده چې لونه خویندې مه ورکوئ مشرکانو ولی یو خدا به د هغه د طریقو نه متاثره شي دویم چې کوم بچی پیدا کیږي دا غواړي چې زما بچی موحدین مؤمنانی خو داسې به شي نه هلته مشران بل شان دي ښه نو دغه شان دا خو ته لور خپله ورکړه خور دغه شان چې خپل رور له راولی څوک یا خپل زوی له نو د هغې هم ته پوس وکړه د بچي دپاره اولنۍ مدرسه کمی وه ده هغه مور ده اولنۍ سکول او مدرسه هغه مور ده چې تا ول مور چې دی مشرکه راوستې ده د هغې عقیده برابر نه ده نو څه به ستا دې بچو ته چې د صحیح عقیده وښوی شي نو دواړو طرف ته افراد او تفرید شتي یا څه خلک پکې زیاتی کړی دی د حد نه اوړېدلي د الله د پولو لحاظ یې پکې نه دی کړی که هغه د ښځو طرف ته دي او که هغه د سړو طرف ته دي نو احتیاط ډېر کوئ ستا په کور کې څوک زنانې او څوک رشتې د راشي معلومات کوه د هغه د عقیدې په باره کې او که ته ځان له چې ته رشته کې یا خپل رور له کې یا زوی له کې نو ته معلومات وکړه د هغه کور د زنانو د عقیدې په باره کې چې دوی څه عقیده ده. اولئك يدعون الى النار دغه کسان دعوت ورکوي اور ته والله يدعو الى الجنه او الله دعوت ورکوي جنت ته والمغفره وبخاني ته باذنه پخپل حکم سره ويبين اياته للناس او بیانیتنا خپل خلکو ته لعلهم يتذكرون د دې لپاره چې دوی نصیحت واخلي. دې سره چې دی دا درس ته اولنۍ برخه دا به ختمه کړو دوه سوه کم شویم دی ده دوه سوه یوویشت نمبر عاید شو انشاءالله دوه سوه دویشت نمبر نه به شروع کوو ځکه که اوس موږ شروع کړو مخکې ته د حیض مسله ده هغه بیا پوره کول غواړي او هغه مسله اوږده مسله ده.